د غر نه مضبوط شیشتا د غر خوري تاسو د غرونو سلسله نه لیدلې تاسو چې د غرونو سلسله وګورئ د ازبکستان ته تمون جاس کې چتلو نو د غرونو سلسله جاس ښکته شو کو دیدنو مولیدل چې بالکل د افغانستان په اخیری حدودو دا کوه همالی او دا لوی غر دی باندې د ټوله د غرونو سلسله چې جاس پر رواني نو غرونه یا سړی سعودي ته ځي نو په دې لار کې بتوي چې خدای پاک دا سونه غرونه دي او دا الله ستا سونه لوی قدرت دی مونږ میږي کې دی میږي ته هغه خپل لږ ځای دنیا ښکاري مونږ ته دا لږ چې سونه زمونږ نظر دی دا مونږ ته ښکاري دا الله ډېر لوی قدرت دی ډېر لوی طاقت دی او دا الله ډېر لوی دنیا ده وی دا غر نه مضبوط شیشتا ویو هل من خلقک اشد من الجبل ویو سجی وی الحديد اسپن واقعي اسپن چې غر لرو برې نو غر ټوټې کې د اوسپنې په ذریعہ په غر کې سرنګونه وتی دي وی الله د اوسپنې نه مضبوط او طاقتور شیشته وی او وی سوي او بو وی اور ولی غټه اوسپنې په اور کې واچي هغه اور سره هغه اوسپنه مې دغه شي نرم شي سیخته جوړاو قبل شي ته جوړه تاوي راتاوي لوار اوسپنه په اور کې واچي نو چې سپې کوي نو بیا پې کوي اور الله د اور نه مضبوط او سخت شی بلشتا طاقتور وي او وسه او به ډیر اوري خو چې الله به بارانو کی اور ختم شي او به واچي اوس په نخه ګرمه د تکسر او بو کې واچي شروع کی او تک یخه په خروزي الله وی د او بونه طاقتور شیشته وي او وسه هوا طالبانو به زمونږ دا څنګه سم مسله دا اوس پته ولګېدل چې دا وبونم طاقت ولې دا سونه باران چې کېږي د اوریاس ټول د وبو ډکې دا د هوا په زور زی راځي هوا وړي د پټنونو هغه وب چې زمګه کې دیږي نه اوس کراچۍ کې بارانونه شروع دي د سینې پورې خلک ډوب پکې پراته دي دا د اوریاس نه د اوبر روانې دي او هغه اوریاز پسې هوا روانه ده هغه د هوا په زور دي څومره پټنونو نه چې بي حساب او بدی په دې اوریاز کې هغه د هوا په زور باندې کله یو خوا دي کله بل قانون تاسو ته پته لري چې ټول نظام په هوا جس په هوا په زور باندې لوي جس چې برخېږي د هوا په زور شاته نه هوا ولي انجن او بجز بار روان دي او گاڑی کې روان دي وګوره څونه د لسپيري دي گاڑی چې څومره روان دي او د ټنونو غټ پکې د ماربلو د غټي تیږي پرتی وي دا د سپه زور باندې روان دي ټایر کې در روان هایدرالک سیستم او ډیرو ټول په هوا باندې چلیږي ټول په هوا باندې ور پیغمبر مبارک مخکې فرمایلی نو هواغه هوا ته کتل کنه چې د اوریاز غلې نو هواغه هوا ته کتل چې په دریاب کې کشته غلې دی دا هواګانې چې د نن سبا څومره ټایر کې دنه د گاډي په چلیږي او هایدرالک سیستم دی او څه بدا بارود او دا ټول دا مونږ نلیدل هوا وې دینه طاقتور شی بلشتا دا خبره لک په غور اوره دینه طاقتور شتا وي او وېسه چې وې بني آدم د آدم اولاد چې صدقه ورکی دا غینه طاقتور شی بلشته صدقه سره د خدای قهر ختمي صدقه سره د خدای غضب ختميږي صدقه سره بیماری ختميږي صدقه سره بد نظری ختميږي صدقه سره سحر او جادو ختميږي صدقه سره د خدای عفت ختميږي صدقه سره باران بنديږي او ختميږي صدقه سره ذل او طوفان ختميږي او بنديږي ارس چې راضي د الله د غصه او د قهر د وجه راضي او چې صدقه مسلمان ورکی د الله پنوم د خدای غضب ختم شو الله خپل قهر ختم کی قهر ختم شو د خدای رحم راشي دا د صدقه برکات او موږ بل خلک په صدقو کې نه یو تپکی ګونه پښتون قوم ته منځ کنو دی به د شل کاتب منځ کنو 50 پوکم او صدقه ورکنو بای کې بیان دي جمعات بل چې راشي پاغه شپه څوک مانځل هم ناراضي ما سوته بالله غله تیرے په صرف 10 روپے 50 روپے دا موږ جمعات کې نشو ورکو جمعاتونه چې جوړو چندر وړي خدای مو بخ لارو کې موتا کټونه چولې دي ولې نو ور کوي څوک خپل کور چې جوړوم خې پیسې په لګوم د خدای په کور نه لګوم زویلا وعده کوم خې پیسې په لګوم
د الله لار کې ونه لګول، د خدای کور کې صدقه مې ونه کړله. ډاکټر له 1 روپۍ ورکوم، د 200 روپیو صدقه نه کوم چې خدای د بیماری ختمه کړي. د مارونو د رسول الله مبارک په خبر عمل کوي. الصادق المصدوق، قسم په الله کې د پیغمبر خبره او ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. د خلی مبارک نه صوبه سي غدا الله د طرف نه، ادا الله د طرف نه. حضور پاک څه فرمایي؟ قسم په دې صحابه سرونه شیندلې دي د پیغمبر مبارک په خبره، سرونه شیندل. د مخ ایمان نشته که کمزور دی ایمان. مال دولت وی شل خو صحابه دا سخکارې دل نه. د پیغمبر مبارک د خلینا به خبرونه وته لا نه وته چې مال برولو میدان کې به خو دا ولا الله رسول هغه ځان نه پیغمبر او داغه په بچو صدقه منه ده، هدیه ډاله ولوړې صدقه منه ده. څوک سبا داونه وجدان لغواړي. ماشاء الله. او پیغمبر اعلان کوي ان اجر ما قل ما اسالكم عليه من اجر ان اجر الا على رب العالمين. زب تاسو ته چې دا سلګي په دې پیسې نه غواړم. ګوره پیغمبر وایي ته چې لا لګیم او دا بیان کوم او تاسو استا کوم او تاسو ته هدایت در کوم، تاسو تر دین خدمت کوم، پیسې نه غواړم. ان اما اجر پچاره والله پیغمبر داغه بچي به صدقه نه کړی. چا لغواړي صدقه، چا لغواړي جمعات لغواړي، چا لغواړي جهاد لغواړي، چا لغواړي مسکین لغواړي، چا لغواړي فقیر لغواړي. دله صدقه غواړي. او صحابه بدانونه قربانول، سرونه به قربانول، سرونه به شیندل، سینې به غشو ته نیولې، ایمان مضبوطو. نن سبا د موږ سال دی. توبه بس. تاسو یو نقطه وایم، نو چې ځمکه جوړه شو نو بیا فرشته الله ډیوټي مقرر کړې په دې ځمکه. نو الله وته وی دې په دې ځمکه تاسو ډیوټي مقرر شوي. وی الله دلته مونږه عبادت کو، بیت المعمور شتا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله لاړم نو یو کو په وم اسمان کې یو کوټه و بیت المعمور امې ولیدله، او یا زرا فرشتي پکې عبادت کوي. او چې کمی فرشتي پکې یو ځل عبادت وکړي تر قیامت پورې داغي نمبر برانه شي. نمبر ډیر هلته هم بیت المعمور کې الله عبادت تبسکو. نو د زمرود په کانی کې، صرف د زمرود په کانی کې یو کان ټانکا په وندا پکې نو دی ورکو. دا چې اوس کوم دی بیت الله رضا ځای وته خو ودلته کې دی نو هغه کانی روړه بیت الله ته کې د خپل عبادت کوي. دا لومبه فرشتو بیا الله پیریان پیدا کړي، ځمکه کې فساد شروع کو. نو بیت الله خدای پاک اوچت کو. بیا حضرت آدم علیه السلام راغی، هغه ته الله دغه ځای خو نو دغه ځای کور جوړ کړ. بخاری شریف کې بلکې حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت الله علیه د بخاری په شرح قسطلانی فتح الباری کې لیکلي دي چې لومبه بیت الله آدم علیه السلام جوړ کړي. څه خبره نشته، خیر دی فرشتو به جوړ کړي، لیکن د انسانانو په حواله باندې لومبه انسان چې بیت الله جوړ کړی دی هغه حضرت آدم علیه السلام. فرشتي په انسانان دو ځلش. شاعر وی بنا بیت رب العرش 10 فخذهم، بنا بیت رب العرش 10 فخذهم ملائکة الله الكرام فآدم فشيس فإبراهيم ثم عمالق قصي قريش قبل هذين جرهم وعبد الإله ابن الزبير بنا كذا بناه حجاج وهذا متمم. نو آدم علیہ السلام جوړ کو هغه داسې وادي د جبر نه سیلاب راشي نو د بیت الله باندې براته نو دی روانه ده. نو د ابراهیم علیه د آدم علیہ السلام هغه چې کله روان شو نو بیا شیس علیہ السلام جوړ. د شیس علیہ السلام هغه چې روان شو بارانونو سره او سیلابونو سره نو د ابراهیم علیہ السلام جوړ. اسماعیل علیہ السلام وسره دی کانی رالی او هغه گدی او چې کله اوچت شو نو موږ نن سبا قوازه جوړو. د قوازه ضرورت پکې نو یو کانی دی، هغه کانی باندې به ابراهیم علیہ السلام ولاړو. هغه کانی بخپله وته لکه لفټ اوچته ده، بخپله به وته اوچته ده. او د ابراهیم علیہ السلام د خپو مبارکو د ګوتې د بند عمره دواړو خپې